أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل بالمدينة ضعف ما جعلت بمكة من البركة أو كما قال تیر دو جمعونا میں دے بیت اللہ شریف و دا حج متعلق یسو خبر شروع کرے حج چے بندہ کئی او دا میں پدے نسبت شروع کرے وی چے دا دا داخلو روزی دے نو چے کم انسان سر پیسی وی او حج پہ فرضی نو حج دا دے لارش حج پچا فرضی گی چے کم انسان سر دا بیت اللہ شریف دا تلو راتلو پیسی وی کم سڑی سر دمرا پیسے و سرائی جدی پہ بیت اللہ تلرش للہ علی الناس حج البیت من استطوع الیہ سبیلا جدی بیت اللہ شریف تلرش آن دا حج احکامات پورا کی آن بیا واپس پلکلی تنورس مثلا دا داخلے پیسے بی دا داخلے نقصوک نشت لے او پا خضا علا فرضی گی چه اغی سر دا داخلی پیسی وشی او خاون دی زی یاروری زی اغی انسان زی چه دا دی و سر مستقل نکا نکی زوی زی روری زی خاون دی زی مثلا تری زی ماما زی نو دی سر بیا کده یو کس پیسی موشی نو اغی سر باغ سر بزان مرگری که اولان بشی او کچرتے بل سو کے دا سے رشتہ دار نتا نو بیا پدے الہ حج فرضی کی چیز دو کسو پیسے وسر روشی پل داخلہ بموکی وزوی لدے موکی رور لدے موکی مسر یا پلار لدے موکی یا خاون او حج بوکی دا بیت اللہ شریف دا ضروری سے جو نہیں دا عمرہ فرض واجب ندر گوان زمان خلق عمرو لدے و حج پی فرضی حج لدے دا سخ مجرم دے چکم شے فرض دے نواغا نکی او چکم سنت دے نواغی لمننے بے بیا پا حج کی دا من خلق عموماً تمتو حج کی ادا طالبان اگرانی خبری نکم چی درے قسم حج دا من خلق عام تمتو والا حج کی تمتو حج ستا ہوئے دید کی را دید ہے نروان شی دا خپل کلینا دی بدل تزان برابر کی زیادی وی اختبا اخرائی اسی مفتقی اوزل دا زیادی وی اختبا نکان کٹ کل زر پکار دی زیادی وی اختبا لری کی نکان مکان بکٹ کی زان با برابر کی او چی دا کور نزی بہتر دادا چی مخ کنا چا سر لین دین دی چی اگوی سر اخپل صفائی راولی دکا دا جند و دمر پتن لگی مرن نشی اپرا دی حق پہ پاتے نشی یا دا چاپ قرضی دے اگا قرضونا دے خلاص کی یا دے وطوی چی راشم رستو بے درکا ٹیم دیتے اگوان پرشتو کی پسلے رہے میں کی چی چا سر اروانی دی اگی سر دے خپل روغی اوکی جوڑی دی سلے رہی میں قطع کول دیلوے جورم دے گناہ کبیرہ دا او دا یو خبانا دا یا لی لوڑے اوکی اوی دی روغوانی یعنی شرمی کی دینا زان تا دلوی نوی بخفل دی لارشی ابوی سر دی جوڑو کی چرو را حج لزم او دعا در تبکوم او دعا را پسکوا بیا چکل زید کورنا عموما خلق زان سر یو سلور جوڑی جامی اوڑی دادی دا پار اوڑی چه ال تخفل پینزل خگرانی پا دوام کار کی او نچه اتا ٹیم دیر ملاوی گی نو عموما یو سلور جوڑی جامی اوڑی او زدی خلق تویم ویم پا دی سلور و جوڑو کی جی سلور اوڑی دری اوڑی پینزو اوڑی نو یو جوڑا پا دی نیت باندی نوی یو سا که دا تا پا مدینه منوره کی واچه چه کل مدینه منوره تورسه اوڑن بید حضور پاک ملاقات لازه نو خشتا جوڑا باواچه زمونگ سلف و اکابر و تابعینو چه با کلم دا رسول اللہ مبارک سلام لدلل نو غسل بیگا او اعلا قیمتی جامع بے غستے یا صفا سترا او خوشبو بے پوری کولا او دیر پا عدب او پہ احترام بدا رسول اللہ مبارک ملاقات لتلے
د حضور پاک د وفات نه پسم د ملاقات اغه احترام د چکم داغي د دنیا په زندګي کې کم احترام او کم قدر. خیر د مدینه خبره د ترستو کوم ځان سره دی او تولیا والی یو بیگ یا یو بکس دیوانی تچی کیس او ځان سره دی خپل ضروری داروگان وای بنین منین یو جوړه زیاتی کیړای بوالی یو خو هغه کیړای بوالی چې هغه کې د د دا گیټه ښکاری او د خپې د میاس داړو کې ښکار د چپلو پشا ځکه په حج کې او په عمره کې چې د حرام تړي نو د خپې دا بر او پراډو کې بخکار کوي او گیټه به بخکار کوي او ځان سره دی او جوړه نور کیړای وای چې دې الته استعمال یا سپلې چې دا کم عادت ته ټوپې مو په بنین منین یو بکسوت ورې ځان سره وای د ګنڈل استن او ور سره ستار دی وای کله کله انسان دی او پکاریږي یو پین دی وای کاغذ دی وای بعضی ضرورت زونه او بعضی وخت انسان په غی لیکل کوي تصبیر ځان سره وای مسواک او دای برش مرش یا صابون صابون پریدی پجس کې هغه کې څه خبره نشتا چل دې بیا پر یالو نه لنو خنه را کړي نه ځان سره یا اوس یا د شړشم تیل ځان سره په بوتل کې بند کدا پریدی دې کې څه فرق نه راځي دا ځان سره نو د دې نه په پیښور ته لاړ نو پیښور کې به بیا څه کې او خدا د چې د کور نوځي او دوه رکعات نفل وکا په سفر کې بند بند دی او دوه رکعات نفل دی او د دې نفل نه پس الله ته توبه او بس او معافي غواړه خدایا څه ګنا شوی ما معاف کا په اوږد سفر روانه او د خدای شکر ادا کړه چې خدای شکر دې تعالی له توفیق را کو او نیت باندې د اخلاص وکې چې خدای زه حج لازم ډیر خلک په دې نیت دي چې لال بشم او خدا مې دویم دی او دا مې دریم دی او دا مې څلورم حج دی ریاکاری بنه کې خدای که شیطان سم نیتونه چي زه معافي غواړم زه خالص په دې نیت زم چې تر ازش دا برا نو لال بشي ایرپورټ ته نو ایرپورٹ کې هغه چې کم د ایرپورٹ قصې پیسې وایم پورا هغه بکس بدن هغه جمع کې هغه باغی لور کې په جده کې به در کوي خو خیال کوا چې بعض سامان باغی لنه ور کې لکه احرامونه چې تتاوې دوه صادرې د احرام او هغه کمربند چې وته وي پټه دا بدن لوانه دا او پیسې او پاسپورت ټیکټ موبایل وغیرہ دا بنا ورکه دا یو رکوټ بکس بیگ ځان لواله دا غی کې غاړې ته واچ نو بیا برا دا وی سخپل قانون دی ایرپورټ ابا پولیس نو بیا یو حال دی غی ته بده بوزي نو ال بیا کدی غسل نی کړي نو ال غسل وکړه دا غسل تنظیم پکې وی او کدی کړي ضرورت نشتا خو بهتر دا چې بنده غسل وکړي نو دا غسل نه پس د احرام د تړلو ځای وی هغې ته به ورشي نو پرتوک په ځای به یو څادر ته وکړي احرام دې ته وایي سپین څادر که سپین رنګ نه بل رنګ مې انکار کېږي خو عموما سپین څادر مستحب دی حضور پاک د سپین څادر ذکر کړی دی وی خیر ثیابکم البس سپین جامې ستاسو دپاره بهتر دی وکفنوا فیها موتاکم مړی چې ښخوئ په سپین څادر کې ښخ کړئ نو سپین څادر ښه دی اغا سپین سادر ده حرام پا دی دکانونو که خرشه گی اما یو ده زان نا ده پرتوب پا ده لنگ که او اغا چه کم کمربند ده پیٹه ده ابا پیو تاره ده پاس که کم زال خلق تیلی اغی برتا چلو خیصو دو نگران کار نده اغی که جیبونی پا اغا جیبونو که بے پیسه میسه واچه او کمیس بنین بلر که نو بل سادر با ده کمیس پا ده ده زان نتاو که توپه بنا پسره اغه چپل بوا چې اغه کېړه چې د خپې د اوپرا ډوکی او ګټه دې پکې ښکاره ورې داسې مشوي یو سړی عمرې لته عمرې وکړو چې واپس راغې ماته مولوی صاحب ما نه خو یو غلطي وشو مې سو وی پرتوب مې نه وېسته و د پاسه مې په صادر تړلې مونږ سره په حج کې ډېر عجیب ساده سړی ډېر عجیب ساده او عجیب سړی په دې نیک سړی هغه ځای نه ولا چا قالین راغون کړي او جمعات لې راوړو ادا د جمعات داونو او چې دل تراغه په دوی مدري ول مړ شو غري خدای پاک دې وس
نو ما ته ودا بس کی ودا ما خیال نو بس احرام میو تڑ کمیس میو اس داغه پځه خو مبل ساده نو اچو خو خیال منو چې پرتګ می است ودا پاسا نو مې بیا نو ای بتول عمره می پکې وکړه مې دم باور کې یو ګډ یا یو چیلی مو سره چې ټول اعمال دې پکې وکړه بس ګډ چیلی مو سره نو خیال کا واسه نه چې تم د پرتګ د پاسا لنګ وتړی چې د پرتګ لړکو مو در نه یې پاتې نشي اگر جامع براوا چه اب یو تیلے کیا یو شکے وا چه خپنے او بیا با دو رکاتا نفلو کے دا سنت الاحرام پا نیت کہ دا دے حرام سا رسول اللہ مبارک دے حرام دو رکاتا دے حرام نمخ کے کڑی دے زیب کو دو رکاتا با بعض خلق ویدہ تحیت المسجد دینا پیغمبر مبارک چی پکم روز کی پدن حلیفہ کے احرام طلاق وقت جمعات کم زیب جمعات خورست تو خلقو پیر جوڑ کرده اخو یو صحرا یو میدان نو نیت باوکے او زمان علماء لکی وی پڑن بی رکات کی با قویا ایوال کافرون وی او پا دویم که قل هو اللہ حد و خیر کدانی نور صورتو نمویلش سر با پٹ کے دی وقت لاتا نیت نده کرده نو چکل دا منزن فارغ شی من دی اوکا نو بیا با سرخ کارکی نو دا عمری نیت باوکے دا حج بنکی نوڑا کی چرا والیم کافی دا رسول اللہ مبارکی سمرا نیتو نکلی دا زلی کلی دی لکی راوالا چی عمرہ کم بس اصل نیتم دیتا وی قصد قلبی چی پر لکی نیتو لیکن کپا خلی وی اموی لش وی ایا اللہ دا عمری نیت کم تیرا تاسانا کیو تیر قبول لکی او زمو عالمان و فقہاو دا خلق و دا سینتیا دا پارا دا ربی دا الفاظ جوڑ کرنی دی اللهم انی ارید العمر تفیسرها و تقبلها منی یا اللہ دا عمری نیت کم تیرا تاسانا کیو تیر قبول لکی خیر پا پختو کے بیلش کہ یا اللہ دا عمری نیت کم ارادہ میں اکرلا او تیرا دا قبول لکی او تیرا تاسانا کی اسانتیا بیرت خودے کی یو قبلی بیم اللہ ذو الجلال دین مخ کے بعد سرخ کارا کری نبی آبا لبیک پا دورا شروع لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک ان الحمد والنعمت لکا والملک لا شریک لکا یو دل بے خامخا پا دورا سڑی وی او دویم دریم دل کبیم وی لشی خو یو دل خامخا او خضا بیم وی پاغیم واجیب دی خو آغا بے پا دورا نوی پٹ بیم وی او کچالا لبیک نور دی مسنون خدا دی نو بل ذکر دی پا زورا ہوئی لا الہ الا اللہ دی ہوئی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم یا بل ذکر ادی پا زورا ہوئی خوکا یو ذکریں پا زورا ہو نوے دم با پی لازمی گی یو گڑ یا یو چھیلے با بیا ال تعالی لئی پا سعودی کے غریبانانو لبور گئی لیتا دم ہوئی لبیک دا مخ کے نیا دول پا کار دی قسم دی دیرو خلق او دیری بڑیگان زنانا حج تیلکی گی عمری تیلکی گی او پا لبیک نپی گی لبیک نور دی حلتا دا تواف چل نور دی حلتا دا حج چل نور دی بس دیکھ وخی چی بی بی راشی او پالنگ کی بیا کینی خمزیں دار او متکی تی ڈڑا والی او خلق والی مبارکی لرازی او ما شمان راولی پا غی چوب چوب کئی پیرا تی جوڑا شو جانے تے جوڑا شوا نور کرے تے تا پوسو کچے ابے بے بے عمرہ سنگا دے اکڑلا یہ زویا خوچے چاہ سکولا غمے کول نا یا غریبہ نے پوئے گی نو زنانا چے شوق لرے حج دینو چل نزدگی دا سکول دا تعلیمی آفتا زنانا اگی پوئے گی بیا دا سکول کالج چکم تعلیمی آفتا زنانا نو اگی پوئے گی نو سڑی نا چل نزدگی دا خپل رشتہ دانا نو دقا سے زنانا اولادی لارشی او دا غی نرشی چامخ کی عمر کردی و حاجی کردی او تعلیمی آفتای دا غی نرشی چل دکی شرم ولی کردی نو خدا با پت لبیک ہوئی چی لبیک ہوئی نو باس اس دا پہ حرام کے داخل شونیتی ہوکا اس با دری رسیدونو نزان سایتی اس با گنڈل جامعی ناچے اس با خوشبوئی نا پورے کئی اس با خوشبوئی خوراکم نخوری خوشبوئی با دان تا پا پوزا راکا گیب ندی نا بمزان سایتی گنڈل جامعونا بمٹوپے بنا پسری بنین بنا پسری جرابا بنا پسری آگا سپلے کیڑے بنا پخ پوکائی چی دا گیٹے و دا برا ڈو کی پکی پڑشی نکان بنا لی ویخت بنو باسی او کچارا دامم کئی نگیری لبا دیر زیاد زور نور کئی جگیر نا چونائی دا کار بنا کئی ویخت بنو باسی خیری بام نلر کئی دا زان
دا منوی چې خو مان خو بینځي اورګه په صابون ځانې دم صابون باندې استعمالې صابون خوشبو یې هغه صابون چې هغه کې خوشبو یې نه دا په سعودي کې خرڅېږي نو که هغه صابون استعمالې نو خیر دی لیکن ضرورت ته صابون نشتا ولی د حضور پاک نه تپوس شو وی دا الله رسول کم اجیر غوارا دے الله اکبر وی اشائس و تفل اغا که دا سر ببری او دا سخا بین تی روانه ببر سری وی گومنس چه وی خوی اختتی و دی او دا سخا بین تی دی چه اللہ فرشتو تا دا خبرا مخامخ که اللہ خو خبردار دے خو فرشتو تا وی چه اے فرشتو تاسوی انسان ما پیدا کوا فسادون قتلون بکی داغ انسان دے چه ما پیدا کوا داغ انسان دے چه لکون روپے زما پا خاطر ورکر و ما خوشالی او دا اغا انسان دے چه لکد لیوانو روان دے پا خپل خوشمویا و بدمویا ندے پا خپل سر گمنز و غیر گمنز ندے بوی تی روان دے خود دے دا پارا چه ما رضا کی نو اللہ پا فرشتو فخر کرے او لبیک بشورو کے نن سبا مصیبت دا دے خلق لبیک نہ ہوئے پا لبیک خلق شرمی گی حالانکہ مسئلہ دا دین دادا چه پا لڑ دے خیج لبیک پاوے چه کزے گے لبیک پاوے گاڑی تا خیج لبیک پاوے گاڑی نا کزے گے لبیک جس تا خیج جس نا کزے گے لبیک پاوے آئے سلام سو نا غور دے چه چا سر ملاقات کے و سلام کے نو دا سلام نمخ کے با لبیک ہوئے نو بیا بور سر سلام دا لبیک دا حاجی او ترانہ دا پدی شرمی گا ما پدی فخر رکا دا موا چه خلق وی لبیک خلق بخپل کار کئی معنی سم رخ کلی دا لبیک یا اللہ زستا پدر کے حاضرین خدا ہے تا تا زر و لانیم اللہ لکا منسکی جس علیہ زر و لانیم حاضرین تا نا پٹ نیم تا نا غیب نیم اللہ تا تا و لانیم تمہینی پروردگارا سمرا اللہ خوش آئے لیگی ستا در کی والاڑیم ستا پزمکا والاڑیم تانا غیب اس سوک ندی اوزدتا مخامخ والاڑیم لبیک اللہم لبیک اے زما اللہ لبیک تا تا بار بار حاضر والاڑیم یو زیستانا پٹنے ستا سوال تا حاضر والاڑیم کتا پا ما سکار کول غوالی اللہ زا حاضر والاڑیم کتا ما قربانی کے بیادا تا حاضر والاڑیم بیاوی لبیک اللہ اکبر لا شریک لک اللہ تعالی شریک نشتا دی شریک خواہ کا چاہنے کہ محتاج ہے تو خدا محتاج ہے نہیں اللہ پہ شریک دیر زیاد خپکی گی او چھ دادی ہوئی چھتا لے شریک نشتا پڑے دیر زیاد خوش آلے گی لا شریک لکا لبیک بیاوی یا اللہ حاضر ام کا نفر وردگا یوزل نبار وارستا در کے او تا تا حاضر ام زما سٹ دا تا تا دے زما سٹو کے ستا پلاس کے دے چھ سرا باندے کے او سرا تاوی اللہ زمانا ان الحمد والنعمت لکا والملک خدا ایسا ناگانے خدا لے دے دا سنا لائق خوتے پر وردگا او نعمتون خدا تارا کردے جس عمر احسانات کی دا خستا جی پر وردگانا دا زچ حج دم روالیم دا خپے خطا را کری طاقت پا کتا چولے دے دا پیسے خطا را کری دا روغ استر کی خطا را کری لا شریک اللہ لکا والملک بادشاہی ہم ستا دا اصل بادشاہ کو خدا ہے تے دا دنیا بس بادشاہی نن بادشاہ ری سبا جیل کے پروتے نن بادشاہ ری سبا قبر کے پروتے تالخو اللہ قبر نشتا تالخو مر نشتا پر وردگانا دا بشورو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ترمذی شریف کی حدیث تھی چھے کم عمرے والا حج والا لبیک ہوئی چھے چاہ دا دا لبیک واؤرے دا دا قیامت پر رضب دا خدے پا دربار کے دے لگوئی کچھے اللہ دا سوچا مسلمان دے او دا سوچا مسلمانے ترانے مورے دا لے دا او تا دا پارے لبیک ہوئے لے دا اللہ نے سپٹ ندی خوچی دا دنیا دا چچا و ریدلی دی اگر طول راشی دا قیامت میدان کیا واللہ تووی نو اللہ بس پارشتا بلی اور رسول اللہ مبارک فرمائی جسوک لبیک وی اللہ اکبر دا دا نخی طرف تا دا دنیا دا ختم دو پوری ازمک دا ختم دو پوری او گس طرف تا دا ازمک ختم دو پوری جو سمرہ کانی دی و بوٹی دی او سمرہ سیزونی طول ور سر لبیک وی نو دا خرور ایربونا کی ایربونا نا چی دا شمیر نا زیاد دی دیکھو دا دریاب قطریم را لی دا انو پانیم دا زنگلون را لی نو دا دی طولو لبیک چیوی دا غی برابر سواب ستاش
قسم دی لبیک ډېر لوی ثواب لري. حضور پاک بابا کې داخلي الفاظ هم لبیک به عمرته، او حضرت عبدالله ابن عمر پکې نور الفاظ وی لبیک وسعدك والخير كله في يديك، دا سه نور الفاظ نشته او خیر هغه ته تاسو یادول نشي ضرورت یې نشته. لبیک شروع شو، خیال کوا ګومن مومن بنوي، خیال کوا ګیره کې ډېرې ګوتې مو کدا غد وسلور ویخته د چاردام سره پرېوتل په دې څه فرق نه راځي، هغه بیا وروسته سړی یولس دولس ریاله صدقه ورکي جاز تبا و خیج جاز با دی وایلو زی او پا جاده که با دی کس کی ال تا دا سعودی حکومت خپل طریقه کار دی، اگه طریقه کار دی پا پاسپورت مهر مهر لگئی ابر آوالی، او اگه ستا چه کم سامان جاز دا ور کرده دی اگه با پا پتا ال تا را کس کی او ال تا با پروتی پا غی با دی خپل نوم لیکلی نور با شه سامان برو چد کی، او بیا پا جده که دا اگوی سا خپل کار گزاره دی اغا با پورا که نو بیا با دی بستا و خیجه او ستا بیک او خیال ساتا بازی خلق داسی پا مندی دیوگی دا بیک برا تا پا بیلڈنگ که ملاویگی نو بس نیخ لار چو بستا و خیجه دا کارونه که بیک با خپل ناوان او چه کم بستا تخیجی نو آغی تا با خپل بیک و خیجه دام پا کرازی که دی یو بستا و خیجه و بیگی پا بل بس که لار شی نو بیا لوی مشکلات و تجور او گورا چه کم بستا تخیجی اغی با دخیجی نو بیک با اغی که واج اللہ بیک با دخپلوی کدا منزه و اخراشی تا مسافری پل دا سفر منز بکی او با قیده لبیک بر جاری ساتی نو بس پر بودی مکی مکرمی نو پلار باندی دا حرم حدودات را دی یو ولد دروازه دا پلار که لگی دلی دا پوٹینیشن او برا یو لحیل لگی دلی دیگی سرا نو جی پا اغی ورزی نو دا اللہ نبس سوالو کی زبیرت پختو کیوئے اللہم حرم لحمی و دمی و جسدی خو خیر اگا الفاظ تا نیا دیگی پختو کیوئے یا اللہ زستا اختاخ پل حرم ترا وستم یا اللہ زما وینے زما ڈوکی زما سرمن زما ٹول وجود زما بچی خدای دا جہنم پا اور باندے حرام کی او چه بیا دا مکی مکرمی عباده را خکر رشی نو بیا پختو که در طوی ما عربی الفاظ تا سنیا دیگی نو بیا با اللہ تعالی سوچت که یا اللہ مکی تا دیرا وستم خدای دی که دا ما قرار نصیب که ما لحلال رزق پکی را که دا دی دا آداب و توفیق اللہ را که او خدایا پا دی که چه سمر عبادات کم دا غیر توفیق را که و قبوله که نو بس پا دی بیا بوز اخپل بیلڈنگ تا نو طالب اخپل کمرہ بکڑی پیسے در آغشتی دی نو کمرے تا باور شے نو اخپل بیگ میگ بکی دی لگ با دمش خدا دا چی بندہ لگ دمش او که دمے او مرگری تل نو نیخ بلار شے بیت اللہ شریف تا نو ما دا تا پتی رجومہ کی دا عمری چل خولی لاول با توافو کر بیت اللہ او بیا با دا صفا مروا پی منس کی وچا کری و لگی من دی باوی نو بس دا استاد عمر خلاص شوا دا عمری علکا چل میرا تا تیر جمعه و بلا جمعه خول دی خوا بلا جمعه نو بیا با دا اغازین لار شی او خپل سر با اخری بہتر دا دا چی سر اخری او کدا سر ویخت والکی نو ام سید خو دمرا ویخت با والکی چی دا چا ویخت کٹ شی دا بند دمرا ویخت تی کٹ شی که دا یو بند نویخت والو دی نو بیا بے کٹنگ نکے بیا با سر خرے سلورم ایسا دا سر خرائل یا سلورم ایسا دا سر ویخت دا گوتی دا بند مرکت کول دا گوری لازم دی دا سعودی کی جدا کم خلق زمان رونا بیگان ال تا کار لتلی دی اگوی نا یو غلطی کی اگوی چراشی عمرو کی ناغی خسٹو کی ساتے لی او سرون خشتہ ساتے لی ناغی سر نکٹکے یو نیخرائی آغی پکر ٹک ہوئے ٹک دے چی قینچی راوالی یو دو بیختی یو دے کٹکی یو دو بل دے کٹکی یو دو بل دے کٹکی قسم دے دا گناہ دا گولا پام کوئے دا چل سو گولا پا غڑاوال بسو کہ چی اللہ پی خوش خپکی اغڑاوال خون کہ چی اللہ پی خوش آنے نو شیطان دا تا پڑکی واچے چی کٹ مالا دا طول پزول خبری دا حضور پاک نخشتا ویخت دا چو مبارک ویخت خکل اعلا
داسې ویخته به و چې چمک به وه لیکن په عمره کې په یو عمره کې واړه کړي او په حج کې او په بله عمره کې مکمل سر مبارک خریلی دی او رسول الله مبارک بیا دعا کړی ده اللهم ارحم المحلقين ارحم المحلقين محلقين خدای چې سر خریلی دی یا محلقین چې څوک سر خریون کې دی نو خدای پاک ته پر رحم وکړي محلقین وای اللهم ارحم المحلقین خدای چې څوک سر خری نو سر خریون کې دی رحم پہ وکړي نو صحابه وای والمقصرین یا رسول الله چې څوک کټ کای اغه تم دعا وکا کنه نو درې زلې وې ونه چې څوک خری هغه باندې رحم وشي وی چې څوک لنډای بیا وی چې څوک خری الله ته پر رحم وکړي وی چې څوک لنډای د الله رسول هغه تم دعا وکا وی چې څوک خری ته پر رحم وکړي نو پس الورم زې وی چې څوک لنډای پاغم رحم نو خریون کې ته درې زله دعا کړي او چې څوک سر لنډای هغه ته یو ځل کړي نو خرایل ډیر بهتر دی او که دون غټی چې د ګوتې د بند عمر کته کټ کیږي نو بیا کټینګ وکا بس عمره د اخلاص شو ځان له پخپلم سر خریل شي کوله بعض خلک وی ځان له سر نه خری پخپله نه ځان له پخپلم خریل شي او بل لم خریل شي دا نشته بس بیا خپل بلډینګ ته لاړ شه او بیا کلام به هم او کنه لام به ولام بل سفر از واجب نه دی خو بهتر ده ځکه وجود برې د خپلو وي اختبای در باندې نو سل خانه او بړې دی او بلام به نو بیا خپل جامع واچه دغه سره لکه مونږ چیو ټو پېدم په سر کا کېړې بس ممنوعات دی حرام ختم شه دا عمره شو استا اوس میاس کې کوا طوافونه تکړه چې څومره طوافونه کې کوا زمو علما لیکي او حدیث کې شتا چې پکار دي چې هر مسلمان کم از کم 50 طوافونه وکړي 50 چکر نه غوري ښا او چکر یو طواف دی نو کم از کم 50 پکار دي چې هر انسان وکړي او عمرین پکې په میاس کې کول شي هلته کې مسجد عائشه دی هغې ته لاړ شه او د هغې نه عمره وکړه بعضې خلک دلته سادهګان وي وایي مسجد عائشې نه عمره نه کیږي وایي دا خو عائشې بیبي باندې خپله ماهواري بیماري راغلې وه نو حضور پاک ورته وایي لاړه شه او د هغه ځای نه دې عمره وکړه هغې د عمرې نیت کړی و نو خپله بیماري په د میاشتې هغه راغله نو عمره خرابه شوه ځکه حج نه پکې بیا لاړه عمره پاتې شوه نو د حج نه پس ورته حضور پاک د هغې عمرې د قضا وی نو مسجد عائشه نه وه هغه وخت کې تنعیم و اوس هلته جومات جوړ دی خلک ورته مسجد عائشه وی وایي ضرور سره عبدالرحمن سره تنعیم ته لاړه شه او د هغې عمرې قضا دې راوګرځوه نو وایي دا خو د عائشې بیبې نه عمره خرابه شوې وه د بیمارۍ د وجې نه نو پیغمبر علیه السلام ورته د غزې وخو نو وایي پتا خو دا بیماري نه ده راغلې چې تا غزې لځې نه قمقل خلک دا په کوم کتاب کې دي چې ته به پتا بیماری راشي نو دا غزې نه به بیا کې چې د هغې قضا کې او بل څوک بیا نه کوي دغه خو نږدې څه دی یو سړی وي زه عمره کوم د عمرې دپاره شرط دا دی چې حرم نه بار به وځې نو د حرم نه دا نږدې ځای دی نو بنده وکړي رسول الله مبارک جعرانې نه عمره کړې ده جعرانې نه نو بیا خو به دلته هم دا وی چې حضور پاک خو ځکه د جعرانې نه کړې ده چې د حنین غنیمتونه تقسیمول نو هغې نه د شپې راغې عمرې وکړه نو تا د حنین غنیمتونه تقسیم کړي دي چې ته د هغه ځای نه کېس دا اوس قمقل خلق دی باز هلکه مونږ په دې نیت نه کوو مونږ دا نیت دی چې زمین هل ته ځو د عمرې دپاره شرط دا دی چې د حرم نه بار به وځې اوس پیغمبر علیه السلام د عمرې صفتونه کړي دي او زما په لکې دا راغله چې زه د عمرې نیت کوم زه به چرته ځم د حرم نه به بار وځو نو د عائشې جومات د حرم نه بار نږدې ځای دی هلته به لاړ چې که هر ځای ته د حرم د حدودو نه بار ووتې نو ته ته نیت کولی شې نو تنعیم مسجد عائشه نزدې زیدې نو خلق زی دا غدې نه عمره کوي بالکل ته کوا دا نزدې حکومت پکې جمعات جوړ کړې سعودي حکومت باقاعده التزی خلق او گاڑی ولا حکومت مقرر کړې سعودي حکومت چې څوک زی نو الته کې تلیش یا عمره وکړه ځکه حضور پاک عائشه بیبي تویلې دي دا عمره دا نه چې د حیض نه پاکه شو د دې بدل بر دې نه کې او کدا نینو بد دې نه بنه کې یا عمره د جعرانې نه وکړه هلته ټیکسیان برې بوځي رسول الله مبارک یو دغه ځای نه کړې یو که مدینه منوره دې مخکې وه نو د مدینې حج نه نو یو به د مدینې منورې نه وکړي
او زیاتی موقع نو علماء لکی چې رسول الله مبارک په خپل جون کې سلور عمرې کړې دي یوې ته حکمی عمره و یو درې حقیقي عمرې دي نو به تر ادا ده چې تم پته د جون نه لګی چې بیا بلال شي کنه نو یو سلور عمرې وکړه خو خیر دې زیاتې کول شي خو بعض خلک روزانه روزانه یو یو عمره کوي بلکې داسې ممړې دي چې سارم زیو ما جګر زیو عمرې لا نه علما دې ته مکروه وایي تو عمره ثواب ډېر دی خو د ډېر عمرو نه ډېر طوافونه بهتر یو سلور عمره وکړه که زیات یې هم کوی کولی شي خو روزانه نه داسې په دویمه درېمه څلوره مرود او زه طوافونه کوه او طواف مې راته ویلی چې بیت الله ته به ورشي او نیت به وکړې او اووه چکرې به وې او هر چکر په اول کې به استلام کوې او په آخر کې به هم د اووم چکر استلام وکړې او دوه رکعته طواف واجب به وکړې بس دا طواف بس اوس طوافونه کوه بیا چې د حج ورځې شي ذی الحجه چې ورته وي دې پسې چې دا کومه میاشت ده ذی الحجه نو په دغه میاشت کې د ذی الحجه په اتم تاریخ نن سبا خلک په اومه د شپې بوزي د هغې څه خپلې مجبورۍ دي خو بهتره دا ده چې په اتم تاریخ باندې د دې لوی اختر دا میاشت دی خلک غسل وکړي ولامي او زیاتي ویښته او نوکان مکان کټ کړي خدا ده چې بیت الله ته لاړ شي یو نفلی طواف وکړي که نه شي تلی نو خیر دی په خپل بلډنګ کې هم کولی شي هم اقصې دوه رکعته سنت الاحرام به وکړي چې مخکې د عمرې مې راته وي په لومبي کې خو یا ایها الکافرون په دې کې دویم کې قل هو الله احد او امقه صادرونه به واچوي هغه هم اچولی شي بعضې خلک وایي نه په یو کې چې عمره وکړې بیا په کې حج نه شي کولی دا غلطه بعض خلک وای چې په کوم احرام کې د عمره وکړه په هغې کې دوی ما نشي کولی الا انزبا دا ټولې د خلکو خبرې چې په کوم احرام کې د عمره وکړه په هغې کې دوی ما درې ما څلوره ما هر څومره کولی شي هم په هغې کې حج کولی شي چې پلیت نه او چې پلیت یې خیر دی ویوي نو بیا به د حج نیتو کې د احرام د دوه رکعاتو نه بس نو دلته به سوی یا الله د حج اراده کوم یا نیت کوم الله تیرا تاسان کې او تی قبول کې او کپاره به کې وینو داسې اللهم انی اريد الحج فيسره لي وتقبله مني دعا او بیا لبیک شروع بس توس په حج کې قدم کې خوت او چې کوم سیز نظر تموي په عمره کې چې کوم سیز نظان ساتي دې کې عمده غي نظان ساتي نو مینا تبلر شي نو د ماسپخین د اتمه ورځې د ماسپخین مون او د مازیګر مون او د ماخام او د ماسخوتن څلور دا شو نو سار له د عرفې ورځ ده د عرفې د سار مون دا پنځه منځونه په مینا کې سنت نو بیا به څه کې بیا به دې ګاډي بوزي عرفات ته بس په مینا کې نور څه نشته دغه منځونه کوه او لبیک وایه او دا عرفی پر روز با تکبیرات تشریق شروع شی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد لبیکم خلق ویو تکبیراتم وی الله اکبر کبیرا والحمد لله کثیرا وسبحان الله بکرتا واصیلا وصلى الله تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و آله و صحبه و سلم تسلیما کثیرا کثیرا نو بسوک اغا تکبیر وی سوک دا او زبیک وی او روانی خپا زو روانی پا شاو معرفات تا بنار شی نو که وقتی لالی لک خوب او کنا وخت او د خوب وخت نو میکو نو بهتره دا چې تل غسل وکي او که غسل نکیدا او رشو نو صرف چاره دانو نو که اغا جماعت چه بادشاہ یا دا بادشاہ نائب پکی مسکی چه مسجد نا میرا دے نو که اغی تر نزدی وی اغی تر سیدل شوی نو بیا خو اغا مولا سے بخود بوی ابا باوی او دا ماسپقین او دا مازیگر منز بیو بلتر یو دیو کی لیکن که پخپلو خیمو کی دی منسکاو بلکه زو خلقو تایم چه آل تمزے زکا دیر لوی رشمی ټول خلق په دې تلو راتلو کې خپل وخت تیر کې هیڅ ضرورت نشته په خپلو خیمو کې یو یو امام مخکې شي او خلق ورپسې ودرېږي نو بیا به د ماسپخین مونځ په خپل ټیم کې او د مازیګر مونځ په خپل ټیم کې نو په خپلو خیمو کې به ښه مزیدار د ماسپخین مونځ وکې او د مانځه نه پس بیا دا خدای ته جاړه جړاګانې کوه زاری کوه خلق خدای ته او ذکر کوه درود شریف وایه او یو کتاب کې دارا غلې دي چې سل کاره تبا دا سلور مکلمه وې
لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. سل كرتبا لا اله الا الله، سل كرتبا سورة اخلاص ہوئے، سل کرتا درود شریف ہوئے کہ دا چا پا دغر وز دا عرفات پا میدان کے اوئے نو کدی دا طول عرفات دا میدان دا خلق و دا پارا سپارش کی ام بے والا خود قبول کی ترمازیگر پوری لگیا اوسا لگ پنورم کینا چی ثواب دیوشی، بلکہ ادرے گا لگن دے بارو در خیمینا او پنور ادرے گا قبلی تا مخ کا خود تاو جان دا دا جلار وز درونو رب العالمین فرشتو تا ویو گو رہے کنا دا لری لری زین راغلی تا سخوی ما پیدا کوا دا دی محرازی کئی او ما تا جاڑی او ما تا چگی وی اے فرشتو گواہان شیطول میں او بخا وی اللہ فلان کی خو پاکی داد حج دا ندی راغلی دیل پلان کی گنانگار پلان کی دا پلان کی دا پلان کی دا وی فرشتو داد دی نیکان و مرگری دی دا میں مرسر او بخا دمرا خلق خدا دا اورنا پا بلا روز نا زادای چی پا دا غور سمرا زادای لیکن زمارونو افسوس لیر افسوس چی دا روز باز خلق پا خوبونو کی تیرکی کی منزو کیو دش او دا روز باز خلق پا چکرو کی تیرکی ازی پا دی موبیل یو بل سر رابطه کی تکم زی زی پلان کی خیمه کی تکم زی پلان کی کی او رگا زی دا پاس در علم نو اخو یو شان خیمی و یو خشان سلقونی یو شان ستنی وی دا بیجلی نو دیتو خونا پے گئے نو ٹول ارواز یو بل پسیو گر دی یو بل پیدا نگی سیلک اس سے پے کئے دا خود بندہ مرگر دی پیدا کھو کھو پیدا دینا کس چل کے او سوک با موبیل کو لیو کنو خوک کدی سر بخبری کئی دوستانو سر بخبری کئی زمارونو دخو خپلو دوستانو تا مختدیانو تا دا جمعی چی زمان واس سوک اوری بلکہ طولو مسلمانان تو دا پیغام ورکوم که دا خودی خاطرو که دا غروت دا دنیا نا تعلق کٹ کے صرف اللہ سر جوڑا کئی خودی سر و بچو سرم تعلق کٹ دوستانو سرم تعلق کٹ یو اللہ سرخ پل تعلق ساتے او جاڑا و تا خذ لم دو وڑا بچو لم دوستانو لم ٹولو لم موبیل دے بندہ وار چی موبیل دے کولوی خو خلقم دا دعا محتاجی در طرح پاکستان و یوزے بل دینا خلقم ٹیلے پنو نا کئی نو بس اگوی سر بناستے سر ضرورت تے زان کٹ کا دا مخلوق نا خالق تا زان برابر کا او خدی تا او جاڑا قیمتی روزدہ چی اللہ فخرو کی بفرشتو دعا دا لقبولی نو بیا برا شخیمی تا دا مازیگر منزباو پا جمع نو بیا دا مازیگر نپس بیا اللہ تزاری کوا جاڑا بار لگزر خیمینا او نور تا سر طور سر ادرے گر بلنگانو گند شکل جوڑ کا او جاڑا خود پاکتا کفن دے چولے دے یا اللہ خپیب لکھ پیم پروردگارا حضور پاک نداتا پوسم کی چی کم حج غورا دے وی اگا چی دے لبیک چغی پکیوی او اغا حج ورده چه پکی گردان چیلی و خان ساروی خلق علال کی دا خدای پنو نو تر ما خام پور چه غیوا نو دا ما خام نور چه پریوزی تو پا ڈس کئی علا برا روانے گی چه تر سو نور نی پریوتے نا برا روانے گی نو علتا بس کی سوکی نا سوک پیادر ہے دا عرفات دا حدود نا با علا روزی چه نور پریوزی گوارے کنور نو پریوتے ہوتا تی روواتے نو واپس پورده او که واپس هم ورنواتی دم با در بانده لازی که گرد چه ده نورا بشه مزدلفی تر باقا مند بنک تمنا او دا عرفات پا منس که او دیر مزدلفا و تاوی نو چه التراشه نو پا کلاو میدان بسم لیوده بشه خدا خوب نمخ که با دا مندو که او دست پلاولو که نو لاول با دا ماخام دری رکاتاو ادانیت پا که دا قضا بنکه وقی خدای بدر کرد نو دا غیر پس با خلط خلق جمع کئی نماز خوتن باو که دو رکاتا که مسافر وی که مقیم وی نسلور باو نو چه نماز خوتن منزیو کنو بیا دو رکاتا سنت دما خام بیا ورپسی دو رکاتا سنت نماز خوتن بیا دری رکاتا ویتر بس دبی غمو دش نو کوششو که چه وقتی پاسه خوب چالا نو ورزیده که پکولو میدان خلق پرادی بیجلی لیٹون هم بلی بالا خمنی خیر که خوب و ام کی سڑی خز زان لی سڑی زان لی نو بیا با وقتی پاسے او دست پو کے تحجیدو کا نو پا لنبی وقت کے با دا سار منزو کے بلکل سبا خطو پسے لنبی وقت کے با دا سار منزو کے نو وقوف دا مزدلفے با قبلی تا مخ کا طولا مزدلفہ کی وقوف کولے شے نو ذکر کوا درست شریف وایا اللہ تجاڑا چغے وہا
نو د انور د خطونه لګ مخ کې با ځان سره د شپینې کانی راجمه کې مزدلفه کې کانی ډیر جاي کم از کم یو 50 کانی روانه یو کم 50 لګي خو 50 کتابونه او یالي کلی دی خو هغه چې سلور مې روزه د پاتې کې دا او د لوبیا د چانې عمره کانی که غټه می خیر دی که تیرا کوټی می خیر دی خدا سنت دی نو نیک براش خپل خیمه ته نه دی نیک براش د مینا اخیری حد ته برا ورسه خلق زی خلق دا پیاده را رواني خلق نو ال تک غټ شیطان و تدا خلق وي جمره غا عقبه اغب پوو کانو ارکانی سره به الله اکبر یا بسم الله الله اکبر ولله الحمد رغم للشیطان ولرضا للرحمن یا دوایا چې الله ستاسو خوشالولو شیطان د خپکولو د پاره علم یو کانه بیا بل او بولې زیات بنولې زیات ګناه ده نو چې اوه دې اوشتل نو بیا خدا د چې په داسې طریقې اولې کې د اخی طرف ته مینا ته شو دا غس بیت الله ته خو خیر د ارض نه وشتې شي بس بیا به دعا نه کې نیغ بلار شي بیت الله شریف ته نو بیت الله شریف ته چل دی پلارا نو بیا خلق دم شکر کوي دیتا با قربانی نوی گوری دیتا دم شکر وی نو شکری ساروی لالون نو خلقو یو کس ته پیسې ورکړي نو اغلار شی منده تار سالی پخ پلا خو نشیت دی نو یاد ساته دلتا چه شیطان دی اویش سرو نخره گوری چه ترسوستا قربانی نیشه یعنی دم شکر نو چې ساروی دی علال شي په ټلیفون هغه سره رابطه کوو چې چاره دی پیسې ورکړي دي او هغه راته وایي چې ستا ساروی مې حلال کو نو هغه له به سر خری او که ساروی دی نو حلال کړی او سر دې مخکې وخری نو بیا در باندې یو ګډ لازمیږي ګوره نو بیت الله شریف ته به راشي نو لاول شیطان شو نو بیا سقدم شو علاله نو د هغې نه پس سر به وخری نو جامع با دخبل بدل کی نو لال بشی بیت اللہ شریف تا نو تواف زیارت باو که دا فرض دی پا دا غروز ام کولشی دا اختر دا دری مروز دا ماخام پوری کولش دا نور پریوتو پور نو دا دا بسی پا خپل و گندل و جامعو کیو کا تواف تی اور پسی صفا مروان او چا کری پس اصل حج دی خلاص شو شپیل کوشی چو کجی بیا مینات لالشی نو پا سبال با بیا دری والا شیطانانو لی پبل روز بیا دری وړولې نو بس قصه اخلاص شو او پړومبه روز چولې نو کوشش کوا چې د زوال نه مخ کیولې خو کله د زوال نه پسم اولې پروا نشتا حتی که څه عذر د وجه نه شپې ته اولې نوم تعالی خیر دی او په دوی مرض دا به د زوال نه پس اولې او د شپې موشتېش داستا حج بس دا مې رات آسانه طریقه و زمارو نو الله ایتا سومن ټول بوتلی کی حج دا سه خلق به وینه په حج کې چې حیران بشه غریبانا به کسب سوک بناګا رنزوران او سوک خلق په سب په سیکلو باندې ګرځي خیر دې حج متعلق سبا دې خبر ام پاتې دي او د مدینه منورې د سفر نو ابرتا ایند جمعه کې وې ان شاء الله العزیز د میروزو د کندی د پلیلی او خیوفت شوی دی الله تعالی دې مغفرت نصیب کی الله دې وبخي الله دې وارثان رو صبر ورکی او د وډی ګرام جانگیر وفات شوی دی الله دې وبخي الله دې وارثان رو صبر ورکی او د چارباغ احسان الله وفات شوی دی الله دې وبخي الله دې وارثان رو صبر ورکی او د عمرزو مولانا محب گل صاحب محب گل موری صاحب ډیر نیک انسان زموږ دلته بابا جی سره وړه دورم کړی و او ټول زامن او رشتہ دار نو اسان نو سی عالمان او وفات شو ډیر نیک انسان الله دې هغه مغفرت نصیب کی الله دې وارثان له صبر ور لطیف حسین چې بیمار دی الله دې ول روح صحت ور کی باز مرګری بیماران دی الله ټول له شفا ور کی الله دې روح صحتونه ور کی دی وای چې زمون په مدرسه کې دی جمعات کې د قران مجید درس د مخ کې نشورو یو قاری را سره و اوس مونږه دویم قاری هم درس لنیولې دی دا درس دریو بجو نه ماخامه پوری وی اوس د ماخام نه پس د ماسختن پوری مونږ هم درس شروع کو نو کومه لکان کې د مازیګر روزګار نه وی نو ماخام دی راضی یا دی دواړه دا زم دلته دی جمعه کې ها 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 لکه دلته په خوا یو قاری
او دلته دو قاریان مونږ په دې جمعات کې نیولې دو حافظان فی الحال نو د دریو بجو نه ماخام پورې درس دی او د ماخام نه د ماسخوتنه پورې درس دی نو که ستاسو ماشومان په ناظره سبق وای یا په حفظ وای نو د دریو بجو نه تر ماخام پورې هم سبق دلته ویل کیږي او د ماخام نه ماسخوتنه پورې ښه الله دې کامیابی نصیب کړي ها او زمونږ د امور حیات ته دي زمونږ مستقل مرګره دي الله دې خوشاله کی د دوی وادر دعا وته کې چې الله واده په خیر عافیت سره تو رسي الله یې په خوشاله کی یا الله دا چې کوم مړي دي ټولو بخي الله وارثان له صبر ورکې او ډیر دوستان بیماران دي دعا کې چې الله تعالی ول روح صحتونه ور او بای دوستان دې ابوی ته پریشانې مشکلات دي دعا کې چې الله پریشانې مشکلات په خوشاله بدل بای دوستان یو بل سره روانه دشمنی طلبګری دی الله دې فروغ وبدل کی الله ته زموږ ناراضی شه او د فتنو د آفتونو نه پامن کې وساته او زموږ د جمعه ترې لره زین په خبر نه ودا یو دې بل دې سوات نړیر میلمانه راضی الله په یو قدم ولا جن نور کې او ما چې دا کومه طریقه د حج اجمالی ذکر کړه خدای مونږ ته عزت کې او مونږ له توفیق یې راکې کڅوک تلی دی او کڅوک نه تلی الله ټول د بیت الله حج دا بوده هرونو مونږ که غریبانانو نو خدای غریب نه دی مونږ فقیرانو نو خدای فقیر نه دی ګوره الله نه یقین ساته الله بمبوزی خدای پاک دې بمبوزی او الله هم د فتنو فتون نه مونږ پامن کې ساتي اول تر مسافر دی په مکه مدینه او سعودي کې یو ځای بل نه اغي ته دعاګانې کوي دی مسافر ہوتا چې الله تعالی د ویزو د مشکلاتو نه ساتي الله ول ډېرې ګټي ورکي د ډېرو غریبانو مزدوري نشته چې الله ول مزدوري ورکي او الله د فتنو افاتو نه محفوظ کړي برحمتک یا ارحم الراحمین.